قصه د خپلې مینې می بایللې د ګل رنگې قصه د خپلې مینې می بایللې د ګل رنگې د زړه نه می وستا نامه وستلې د ګل رنگې عذاب سره خوځکه نن دا ټوله نړۍ مخته عذاب سره خوځکه نن دا ټوله نړۍ مخته اسمان ته د مظلوم خیره ختلې د ګل رنگې افسوس چې دا جنگونه نفرتونه پکې نه وې افسوس چې دا جنگونه نفرتونه پکې نه وې دنیا خو نور ستا په شان ښکلې د ګل رنگې دنیا خو نور ستا په شان ښکلې د ګل رنگې.